الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سورة الزخرف مكي سورة تي أو بديك إنها تي آية تنري وركو غانري اللا بوري توغي كول بدي باندي زجر أو رتنا بدي سورت کې ورکړې شوې ده او د توحید مسله په کې الله بیان کړې ده او څوک چې د الله توحید نه مني هغه به تباه کېږي لکه فرعونیانو چې د موسی علیه السلام نه ومنلې بابورې ټوغې کړې او توحید یې نه ومنلې هغه الله تباه کړي او نورې ډېرې خبرې چې دې سره تعلق ساتي. بسم الله الرحمن الرحیم حامیم والکتاب المبین قسم دے با کتاب خکار بیان کون کی باندی انا جعلناه قرآنا عربیا یقینا منگر زولے دے دا قرآن عربی جبی والا لعلکم تعقلون دید پارج تاسو دا عقل نکار واخلی وانه فی ام الكتاب او یقینا دا پا اصل دا کتاب کی ام الكتاب نا مراد لوح محفوظ دے يعني ده كتاب لوح محفوظ كده لدينا زمن سر العلي حكيم وشتي مرتبه ولا حكمة والده يعني قرآن مرتبة دير وشتة مرتبة ده أو ده ده حكمة ندك كتاب ده خا مشركان وبدا خبره كولا چه من خصاص وپنیز مشركان يو من خباسم جهنم تجو نبيا ولي من تدا قرآن بيانه أفنضرب عنكم الذكر صفحا أين أروبا من تاسن نسيت بعل ولسرا أن كنتم قوما مشرفين فدي وجدت يأي تاسو قوم زياتي كونكي يعني استاو سمت لبدي تي تاسو مشركاني إنو منبت نسيت نكو نا نسيت خوب تاسو تفحر حال كي وكم أرسلنا من نبي في الأولين او دیر منگ لیگلی دی دا پیغمبرانونا پا پخانو خلقو کی مطلب دا دی چی تاسو دوائی چی منگ تا نور نسیتو نمکوی اللہوی نن نسیت خوب منگ کو اگو را پخانو تا ما سمر پیغمبران لیگلی دی سر دی چی باو که خدر مشرکانو خب قرآن پا وحی پوری توغ کری دا پا پیغمبرانو پوری توغ کری دی وما یعتیهم من نبی او نبرات وغويت ايش پیغمبر الا كانوا به يستهزئون مگر اغوی بپاغ پوری ٹوغی کولی فأهلكنا اشد منهم بطشا نتباکر المنگ دیر سخت اغوی نپا هم لکی یا پرانی ووکی اکم چی دیر زور ورو کنا او سخت عملی بے کولی اللہ وی اغا طول میں بگی تباکری ومضا مثل الاولین او تیری شوی دی نمونی دا پخانو خلقو دا عذاب نمونی تیری شوی دی بین شوی دی وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او کتپوسو کی تا دوینا چچا پیدا کری دی اسمانو نوزمکا لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمِ خامخاوی بدوی پیدا کری دی داغ زور و رو پو هزاد خانو چه اغا پیدا کری بید اغا بندگی ولی نکوی کم رب چی دوم را قادر ده و دوم را طاقتور ده خود بندگی حق دار ده کن ذکر اللہ باز نوری نخیم ده خپل قدرت ذکر کی الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدَا اللہ اغا ذات تی چی گرز ولی ده تاسو لرزم کارام والا وَجَعَلَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلَا او گرزولی دی تاسو لرپاگی کی لاری لعلکم تحتدون دید پارج تاسو مقصد ورسی گئی والذی نزل من السمائی ما آم بقدر او غزات تی چرا ورولی دی دا اسمان نو با پاندازی سرا اللہ چی کمی برا لیگی دا اسمان نم من اغیو اندازی فانشرنا به بلدتا میتا نجوندیکو من پاغی سر خار مل کذالک تخرجون در شام بتا سورا ویستلے کی گئی سنگ چی را جوندی را خار را جوندی شو کنه
دغشان بتاسم دي قبر النبي رباسي والذي خلق الأزواج كلها او غزاتي چی پیدا کری دی جوڑی ٹولی ازواج کلها پا گیاگانو کی قسم قسم اقسام پیدا کری پا خوراک کی پا انسانانو کی رنگون جدا دی بدنون جدا دی مزاج جدا دی وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون او گرزولی دی تاسو لرا دا کشتی و دا سارون آغسا چی تاسو پی سور لکوی او گره دی کشتی تا او گره دی سارو تا چی انسانان پی سور لکی اللہ قدرت تکن لی تستو علا ظهوری دی دا پار چی برابر کینی تاسو پی شاگانو دا غیبان دی ثم تذکرو نعمت ربکم بیار آیات که نعمت در بخبل اذا استویتم علی کلچی برابر کینی تاسو باغی باندی کلچی پا سور لی کینی اللہ وی نبیه نعمت رای دوی دخبل رب چی گره دا نعمتی تالا در کرده و تقول اووی سبحان الذي سخر لنا هذا پاکی دا غزات لرا چی تابه کرده دا منگ لرا وما كنا له مقرنين او نيو من قديل راتم قونكي فاكيد الاغزات تقبالي چه دائما تتابع كده لكو جو سره پا اوخ بانده سور لی كي دا اوخ معمولي ساروه دس سوما زورا ورده فالا دا لوي مخلوق دي انسان تتابع كده ده وإنا إلى ربنا لمنقلبون او یقینا من خپل رب ته خامخا ورګرځېدونکیو وس الله وچ وګوره دومره نعمتونه ما دوی له ورکړو قسمه قسم نعمتونه بیا هم دوی ما سره شرک وکړو وجعلوا له من عباده جزءا او ګرځولي دي دوی الله لره د بندګانو داغ نه ایسي ان الانسان لكفور مبين یقین انسان خامخا کافر خکار دی ناشکرم دی دی ناشکری وکردن اللہ دومره نعمتونه ورکړو او دوی الله لره د بندگانو داغنه ټوکړی جوړی کړی څه مطلب دی یعنی ویو چې باز بندگان او مخلوق د الله یې سی دی لکه وی ملائک د الله لونه دی ولیعوذ بالله او ټوکړی د الله شو کړی الله بردو کو ام اتخذ مما يخلق بنات اینی ولیدی اللہ داغینا چی پیدا کری دی لنا واصفاکم بالبنین او غر کری ایتا سوپ زامن سراب ظالمانو اللہ لبچی سابیتوی بیولی لور سابیتوی نولی اللہ اخپل زان دا لنا نولی او تاسو لی زامن در کری دی جیزا تاسو لپار زامن خیدی و اذا بشر احدهم بما ضرب للرحمن مثلا او کله چې زیر ورکړی شي یو تن ته د دوی نه په هغه څه چې بیانې یې دپاره د رحمان ذات په مثال کې لوڼه الله وایي دوی د رحمان ذات دپاره لوڼه ثابتوي که نه خو د دقې لور زیری چې کله دوی ته وشي ظل وجهه مسودا نو وګرځي مخ د ده تک تور وهو کظیم او دی د غم نه ډکي او دغه لور اوس الله له ثابتوي أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين أي دوي نسبة كي اللاتا داغا چاچي پالني كيگي پا گانا كيا پا كالي كي أو آغا پا جگڑا كي وزاحت نشي كولي جنكي خو كمزوري دي اللاوي دي زمان پار داغا ثابتي ولي كمزوري دو خبري يو خود ري جني تربیت او پالنا طول پا کالو كي كي كالي آچه داغي دلاز خيستف كالي کدا غنی بیا نه کاری خېستا د شپ په جګړه کې د غزنانه غریب خپل خبرم نشي واځه کول اکثر حق چې دغه ته خلک ونی شي رونه ته حق ونی شي زامن ته حق ونی شي نور خپل فلوان ته حق ونی شي او د خپل خبره نشي واځه کول وجعل الملائكه الذين هم عباد الرحمن اناثا او دوی ګرځولی دي ملائکه هغه چې هغوی بندگان د رحمان دي زنانه اشهدو خلقهم ایا دوی حاضر شوي دي پیدایش د هغوی ته دوی ګورې په دغه ټیم کې ولاړو که کم ټیم کې چې الله دا ملائک پیدا کول او جنکۍ دي جوړې کړې ستکتبو شهادتهم
زردتي وبلي كليشي بيان ددوي ويسألون وددوين بتبوس كليشي يدي هرسب الله دوين تبوس كي تكمي خبري جدوي كي وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم أويدي كشرت أختي رحمن عبادة من كري من قددوي ده دوي دليل ويك الله أختين ومن با ددي ملايكو أو ددي بوتان أو ددي بندقين كري تيسك اسمعتون مخي ترشوي دي ألتا وزاحت شوي ما له بذلك من علم نشتدو إلى ربدي بانديس علم إنهم إلا يخرصون ندي دوي مقرأت كل خبري كي بي دليل خبري كي وسالله قرى سنغرت كي دوي ويالله رازيل زمان بدي طريقة باندي نالله إذا أغا كتابو خاي كم كتاب كي چه مادر لي قلي دي يا مداوي دي چه أو شرك روادي وي خاي إذا أم آتيناهم كتابا من قبلي أي وركره من قدويت كتاب مخي دينا فهم به مستمسكون ندوي باغي باندي دليل نيون كيدي ودي خيزة إيش دليل مال نشتي أو إيش كتاب نشتي هو بس ده غدا شنا بلار نكاو ده مشران وبلار روانتي بل قالوا بل كويدي إنا وجدنا آباءنا على أمة يقينا منغا مندري دي بلاران خفل بيو طريقة باندي وَإِنَّ عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُهْتَدُونَ او يقينا من بقدمونو باغوي باندي يا بقدمونو داغوي بسيلار من دنكيو داغا مشانالو بلار بمنغ روانو او داغوي بقدمونو باندي بمنغ لارمومو وَكَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّنْ نَذِيرٍ او دغه شان نه دی لېږلې مونږ مخکستان په یو کلي کې هېڅ یره ورکوونکې الا قال مترفوها مګر وی به مستانو یا مالدارانو خلکو دا کلي یعنې دا مشرکان چې کومه خبره کوي داسې نه وي نه ده هر کلي ته الله وي ما پیغمبر چې لېږلی دی نو د دې کلي مالداران خلک څه وي انا وجدنا آباءنا على امه يقينا منغا مندري دي بلاران خفل بيو طريق باندي وإن على آثارهم مقتدون أو يقينا منغ فقدمون داغوي باندي اقتداء كون كيو منغو باغوي بسيجو منغو بدا بلارني كمنو الله أكبر قالوا بوي پیغمبر سناشنا خبره پیغمبر باغوي تسوي أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم آية اگر کرا ولد ما تاسو تا دير هداية والدين داغينا چه مندل دي تاسو باغي باندي يا مندل دي تاسو باغي باندي پلاران خبل پیغمبر بوت سوي اغو بوي من دا پلار نکا پلار روانو نو پیغمبر بوتوي وس کم ما دا کم دين چه راولد دا دير هداية والدين ستاسو دا هغه دین نه چې هغه تاسو د پلار نیکه نه رانقل کوئ بیا به یې تابعداري کوئ هغوی به څه ووایې قالوا به وی هغوی انا بما ارسلتم به کافرون یقینا موږ په هغه شي چې رالېږلی شوي یی تاسو په هغې باندې کفر کوونکي یو نه یې منو بازوی که نه د وګړې پوښتنو کښتي چې تا ورته وویل چې یاره د پلار نیکه دا طریقه دې غلطه وه دا مسله غلطه وه مه یې کوه نو باز ویری زمونږ ته خپل اورېځي وي وی پلار نیکه مې جهنم ته ځي زه سره جهنم ته ځم خو چې د پلار نیکه په لار روان یم دغه حال د هغو هغه پوخانو الله ته به کړي دي کنه سوی الله فانتقمنا منهم نو بدله واغسته موږ د هغوی نه فانظر کیف کان عاقبه المکذبین نو ګوره چې څنګه شو انجام د تکذیب کوونکو واذ قال ابراهیم او کله چې وی ابراهیم علیه السلام اقدم خبر ابراهیم علیه السلام ته وولی دا ولی یعنی دو وجی دی یوا ای مشرکانو تاسو وای چې موږ د پلار نیکه په لار روان یو کنه نو بل چې کوای چې پلار نیکه زمونږ د ابراهیم علیه السلام نو ابراهیم علیه السلام کوم واحد او دروغجنو تاسو خو دغه پلار نه روان یا دا به کې لویه فایده ده الله وی چې تاسو د پلار نیکه په لار روان یې او که پلار نیکه ګمراهان یې بیا به پسې روان یې نو ګور ابراهیم علیه السلام ته
چکل پلار گمراهو قومی گمراهو نوغت دی بیزاری اعلان کو اگر ک پلاریو خو چی پلار په خطا دی بیا باغ بس بیا نزی و اذ قال ابراهیم لابیه و قومه او کله چې وی ابراهیم علی السلام پلار خپل توقوم خپلتا اننی براء مما تعبدون یقینا ز جدایم دا غسنه چې تاسو بندگی کوي خصفا اعلان کړو ابراهیم علیہ السلام پکې دې ته نو کتلی چې پلار دې نکړې او درې نه نه وې زه بالکل استاد شنو جدایم الا الذي فطرني سوا دا غزت نه چې پیدا کړې يم زه فانه سيهدين یقینا هغه به ما ته لار ښيي وجعلها كلمة باقية في عقبه او وگرزو علی ابراهیم علیہ السلام دا خبر باقی پا اولاد دا غکی ابراهیم علیہ السلام دا توحید دا مسئلہ پا خپل و بچو کی پری خودا چی بندگی با یک یوازی دا اللہ کوئی مخی ترشی دی کنو سور بقره کی مرگ پا وقت کی عقوب علیہ السلام سن سیت کرد درشان ابراهیم علیہ السلام دا طول و خپل و بچو کی دا توحید خبر پری خودی دا اللہ وی ولی ابراهیم علیہ السلام دا توحید خبر پری خودا لعلهم یرجعون دی دا پارا چی دوی وگرزی دا گمراهینا چی دی حق تواوی خانو دیرو پکی ونه منلا علاکه ابراهیم علیہ السلام خو خبر دا توحید پری خودی دا خو بیام دیرو ونه منلا وجه سد آگا دادا بل متعت هؤلاء و آباءهم بلکه ما فایده ورکڑی دی کسانو تو پلارانو دا دویتا اللہ ولی دیر مال ورکڑو دیر ایش و عشرت والا اللہ ورکڑو داگی دلہ سب دوی کی مستی راگلی و نوزه کنی دیوا پا شیوی دا اللہ دین تا حتی جاءهم الحق تردی چی راگی دوی تا حق و رسول مبین او رسول خکارا ولما جاءهم الحق او هر کل چی راگی دوی تا حق قالو هذا سحر اوی دوی دا جادو دے و انا بی کافرون او یقینا من پا دی باندی کفر کون کیو کورا دا مکی دا مشرکانو یو بلا بانا دا حق نمانلو دا پارا سبیوی وی گورا پا دی مکی کی سوم را گرد خلقو سیگی او پا دی تعیف کی سوم را گرد خلقو سیگی پا مکی کی دا ولید ابن مغیر پشان مالدار او مخوریز کسان دی پا تعیف کی دا عروہ ابن مسعود الثقفی پشان مالدار او مخوریز کسان دی دا قرآن ایلا بیلا پا ده نازل شو که نازل ده نبی اخو پا کارو چی یا پا ولید نازل شوه او یا پا عروه نازل شوه وقال و ویدوی لولا نزل هذا القرآن ولی نشی نازل ولی یا ولی نازل ولی کیگی هذا القرآن دا قرآن على رجل من القريتين عظيم پیو سڑی باندی دا دوانو کلو نا چلوی دی پا دی کلو کی دا دو سڑی چی کم لولوی سڑی دی مشران مخوریز پا دوی کی پا پیو کس نازل شئے وی کن اللہ پی رد کئی اهم یقسمون رحمت ربک اے دوی تقسیمی رحمت در ربستا داولی دا دوی پلاس کی دسی چی نبوت با چالا ورکی و چالا بین ورکی نحنو قسمنا بینهم معیشتهم من تقسیم کړی دی په میز د دوی کې سامان د ژوند د دوی یعنی رزق فی الحیات الدنیا په ژوند دنیاوی کې څنګه چې الله رزقونه تقسیمی دغه شان الله نبوت هم تقسیم کړی الله دې چې کوي وې دا ژوند د دوی دا ژوند چې دی په دې کې دا رزق دا ما تقسیم کړی په دوی باندې ځکه دا فائدې لته یاد ساتي الله چې د صدر کړی په دوی باندې راځي اوسه ځکه چې دا تقسیم الله کړی ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات او پورتکړی دی منګ باز د دوی د پاسه د بازو نه په درجو کې ټول یو شان نه دی پریزر کې څوک ډیر اوچت دی څوک درمیان دی څوک کمزوري دی چل الله ډیر مال ورکړی دی چل لګ ورکړی او څوک منځنی دی ولی لیتخذ بعضهم بعض سخریه د دې لپاره چې ونیسي باز د دوی باز در خدمتګاران د دنیا د ژوند دغه شان روان دی که ټول مالدار وې نو چا بیا د چا خدمت کو نه به چا د چا سره مزدوري کولې خدا خود الله هغه
نظام دی نشنا نظام چې دا یو انسان دی بلته محتاج دی نو غریب د مالدار سره مزدوری کوي د مالدار جنوم روان دی او د غریب په کوم ژوند روان دی رزق ورته میلاویږي ورحمت ربك خير مما يجمعون او رحمت دربستا غرد داغين چی دوی جمع کی وسل دا خبر کی چی دنیا گوری زمان پا نظر که دیر اسپکا او اللہوی که دا خلق طول نکافران که دے که نه او دا ایمان والا نخب که دے نو ما صرف دا دنیا کافران ولا ورکولا بس مؤمنان لم يسلم نور كول زكي تي دير لوي اخرت ابو تي ميلاوي خداري تي ايمان ولا بخبش فزركي بي خبري راشي او بلدي تي كي ديش كمزور ايمانون ولا دا دين بريدي وي بجي كافران وسلم مال دير دي منغم كافران كي كدي سي نه ولا دا دنيا صرف كافران ولا ور كولا دير دا سوچ خبر دا بول ولولا ان يكون الناس امه واحده او كچت نكي دي خلق يا ودل بكفر باندي لجعلنا لمن يكفر بالرحمن خامخا غرزولي بوي منغاغا چالرا چي كفر كي برحمن باندي لبيوتهم سقوفا من فضة دا پار دا كورونو دا دوي چتون دا سبينو زرونا الله بابا دي كافران لچتون ورکره دا كورونو دا سبينو زرو چتون بي ومعارج عليها يظهرون او پوڑي چي پاغي باندي دوي خيجي ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون أو دا كورونو دا دوی دا پارا دروازي أو كتونة چي باغي باندي تكيوي وزخرفا أو ورکري بوي منغا دوی تسرزر وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا أو ندي دا طول مگر سامان د ژوند دنیاوی دی په دې مدو کېږي دا ډیر د سوچ ته ډیر د سوچ چې ګور الله وی کله یره نه وي چې ټول خلک به کافران شي یا د مؤمنان به خپه شي الله وی ما د دنیا ټول دي کافران لور کوله د دې کورونه او د کورونو دروازې او کټونه د هر څه به د سرو زرو د سپینو زرو نه جوړ شي الله ودي تم سوچ ما كوي وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا أقول أسي بس سامان دي جون دنيوي دي جون دي تيرول لبارة دي أصل دي والآخرة عند ربك للمتقين أو آخرت بنيز دربستا دبارة دي متقيان دي حديث كرازي چه الله دنیا آغا چاله ورکی چه خوخیی او آغا چاله مورکی چه نیه خوخیی دوانو تو دنیا میلوی فآخرت الله صرف و صرف آغا چاله ورکی چه الله و سر محبت کی آخرت صرف آغا کسان تو میلوی نزک الله و چه آخرت آغا بید تقوادار و خلکو دا پاره دی ومن یعش عن ذکر الرحمن او سوک چی سترگی پتی کی دا ذکر دا رحمان نقیط له شیطان نمقرر بکو منگا غلرا شیطان فهو له قرین ناغب دلرا ملگری دی آیت که اللہ سبحانه وتعالی دا قرآن کریم اهمیت بین کرده چی کم خلق دا قرآن نمخڑی داغی دا احکاماتو نمه خری سزای داده چی اللہ بی پاغبانی و شیطان مقرر کی چی اغبا دی گمراه کی داده سر و ملگری هر وقت بیده سر و اینهم لیصدونهم عن السبیل او یقین ناغوی بخامقا عری دوی لرد لاری حقینا ويحسبون أنهم مهتدون أو دي قمان كيش يقينا دي هداية والدي دا شيطانان بأري دي دا حق لارنا دي دا بارا شيطانان مقرر شو أو دي بدا قمان كي چي دا شيطانان بحق دي دي با بسيروان يوم مطلب با كده جولي يا دا چي دي بدا قمان كي چي رمان بحق يو پنی غلار روانیو
كامت برزو بيدا حالي حتى إذا جاءنا ترديتي كدراشي منتا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين ويبي أرمان ديتي ويب من زما وبمن ستاكي لريوالي دمشرق ودمغرب فبئس القرين نبت ملقري ويتا كامت برضو بيتا ويدي شيطان تا شكالي ويني كنا يوجي أرمان زما وستاب منسكي دمر لريوالي لك سمر جدا مشرق ودمغرب منسكي تخلطي بد ملقري ويتا خباس خلق داوي چه كلا مصيبت عام شي و عذاب عام شي نو اسان شي لکه پيو سلباني چه غمي دا گراني چه دسر بك نور ملگري شي بي اسان شي الله دا خبر بدوي لفايده نور كي چه دوي بجهنم كي يوزي جي ولن ينفعكم اليوم اذ ظلمتم او هيت چري بفايده در نكي تاسو تنن كلا جي ظلم كره تاسو أنكم في العذاب مشتركون دا خبر چي تاسو با عذاب كي شريكي دا بتاسو لسا فايدة ندرك پیغمبر صلى الله عليه وسلم با دير سخ حرس كوچي دي مشرکانو تا دي قريشو تا هدايت ملو شيخ وقت دير زديانو دير عناديانو الله وتوي أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي أين تاور ولك وليش كنوتا يا هدايتك وليش رندوتا ومن كان في ضلال مبين أوغا چاتا جبا قمراهي خاركي دي دويتا بتسحق بيانك فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون بس كبوز منتا نيقين من ددوين بدلا غستن كيو پیغمبر كتا بوزو بو متلتا دنیا نبوزو يعني تا وفات شي ناغ كم لوش من كره چه دوين بدلا خلو اخو بزا پورا كوم او نرينك الذي وعدناهم يا بو خايو تا تا غازاب چه وعده كو من ددوين سرا او يا بتهي او من بيو تا تا خايو فإن عليهم مقتدرون نيقينا من قدوي باندي پورا قدرت لرون كيو وس پیغمبر تا اللوي جتا غمك ودي دا كفر ودا شرك بل كدا وحي مضبوط راوني ساها فاستمسك بالذي أوحي إليك نكلك ونساغا نكلك ونساغا چوحي كيجي تاتاك إنك على صراط مستقيم يقينا تبلارني غباندي وإنه لذكر لك ولقومك أو يقينا دا قرآن خامخا يا داشدي يا خامخا شرافت وزتيستا ولقومك ودا قومستا وسوف تسألون وزردك تبوس وكليشستا سنا يعني دا قرآن الله استاو استاد قوم دا پارا انتهائي دا عزت سبب دي او تاسو نبدي باره كتا پوسم كي تاسو بسمر عمل کرده واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا او تپوسو كدا آغا چانا چلي گلي دي من مخستان دا رسولاننا اللہ ديزي كدا خبر بأني چه پیغمبره دا طول پیغمبرانو دعوت چی داگه دا توحید طرف تاو یو پیغمبرم چاہتا ندیویلی چی بت پرستی کوئی دیاد اللہ سر شریکان جوڑ کئی گئی تا پوسو که داگه پیغمبران نچی مخ کلی گری انو پیغمبران نسنگ تا پوسو کی نو مطلب داری چی تا پوسو که دا آغا علماؤن چی اگوی سر تورات و دا انجیل علم دے ست پوسو که أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون أيقر زولي دي منغا سواد رحمن نور معبودان چدا غوي بندگي دي وكريشي منغ چدا چاتوي دي جل الله نالاو نور معبودان جولك دا قريشو حال دا فرعونيانو دا حال سر مشابهو نجدي ويوبلتا نزك الله وزد
أغوي تذكركي. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه أو يقينا لقل من موسى عليه السلام فمعجزات زمن سرى فرعون توغتان دقوم داغتا فقال إني رسول رب العالمين نويغا يقينا زرسول يمد رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا نهارك لجاغرا قدويت بمعجزات زمنغا إذا هم منها يضحكون ندغ وخدوي داغين خنداك ولا توغي تجولك مزاق يجولك للد معجزاتنا وما نريهم من آية أو نخو لمن قاغويت يونخا إلا هي أكبر من أختها مقرا غبدير اللو يواد ملقر داغينا يونخ بوت الله من قوخوا كان أبلا شبوت مخوا براغينا غرتوا بي أبلا براغينا غرتوا قسم قسم نخي دا توحيد وطي أخوي شوي دي دغشان نخي مطلب عذاب ديو بلنا غرت عذابونا باقوي راغلي دي ذكر لوي وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون أو راوني والمنقاوي بعذاب دديد دي بارج رو قرزي اللاتا هاتي كلب بعذاب راقن السبعي وقالوا يا أيها الساحر أو يبدو يا جادوغرا باوخك جادوغر ما نلاج أي عالمة موسى الإسلام تبعي داوي واستلاح داوي دقوا يا جادوغرا ادع لنا ربك بما عهد عندك دعاء وقال زمان دب باردخ فالربنا بدي وجه لوزي كرد تاسرا إننا لمهتدون يقينا من بخامخا هداية والشو تخفل ربتو وجه دا عذاب زمان ختم كي من بستاو منو فني غلال بروانش فلما كشفنا عنهم العذاب نهر كرش لركو من داغوين عذاب إذا هم ينكثون ندغ وخباغوي بيا وعد ما تولى بيا بخفي لاري توقش فرعون شكرا دا هلا توري دي شيرا دا موسى السلام با دعاء سر عذاب ختم شو دا خلق رانا كسا قدر وركي انتخريو كو ونادى فرعون في قومه أو وازكو فرعون بخبل قوم كي قال يا قوم أليس لي ملك مصر ويوي يقوم زما أين دمال ربا شايد مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أو دا نهر ندي بيجي لاند زمانا ويقول الدريين نيل سلور وانا نهرون زما دا بنغلو لاندي ودا محل لاندي رواندي أفلا تبصرون أين تاسو نقوري أم أنا خير من هذا الذي هو مهين أيزق ريم ددي سرنا تدا زليل دي زليل موسى عليه السلام تقول ده زليل سرنا فالخدمة بخبلك غريب سرنا ولا يكاد يبين أو نجدين دي چه بيانك أو زمان بمخكو سفا بيانو نشي كوالي فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب بس ولنا لا غرزيكي بد باند بنغلي دسرو زرنا أو جاء معه الملائكة مقترنين يا ولنا لا زيد دسر الملائكة لليشوي كذا برشتيا پیغمبري دسرو زرو بنغلي با دسر ملغرو سر بيوي يا بو سر الملائكة لغلي فاستخف قومه فأطاعوه نبي عقلي كخف القوم نغيد دتا بداري وكرا فرعون خف القوم بعقلك وقمرايك وبدي خبر أسرة أغيد دتا بداري وكرا إنهم كانوا قوما فاسقين يقينا وغي قومنا فرمانا فلما آسفونا نهار كلاشي دويغو سكرو منغا انتقمنا منهم فاغرقناهم أجمعين
نو بدل واغست منگ دا غوین نو غرق للمنگا غوی طول فجعلناهم سلفا نو گرزو المنگا غوی مشران دا گمرانانو ومثلا للآخرین او عبرت پار درستنو دا سعزابون پی اللہ راوستو سعزابون دا عبرت خبری جوڑی کلی ولما ضرب ابن مريم مثلا او هر کله چی بیان کړی شی زوی د مریم په مثال کې اذا قومک منه یصدون نو دغه وخت قوم ستا د دین شور کوي وقالوا االهتنا خير ام هو او ای معبودان زمن غوره دی یادی ما ضربوه لك الا جدلا نباني دويتا تدا خبرا مگر دا پارد جگڑي بل هم قوم خصمون بلکه دوی قوم دي جگڑمار مفسرين دلتا دا خبر لكي او حاصل دا خبري داري چه دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواتا بعض مشرکان کافران رالو چه کل دا آیت نازل شو اینکم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم چه تاسو تاسو شرچا بندگی که طول با جهنم تزی سورة الانبیاء که دا آیت تیر شو مالتا وضاحت کرن و دیو داری کرالوی چه گوره دا کعبی پر رب دی وی زمون قسمی وی نن من غالب شو بتا بانده خواه شوری شورو کن سنگا و نسارا خود عیسی علیہ السلام بندگی که یهود دا وزیر او دا شان باس پکی دا ملائکو بندگی کی دی مشرکانو کی کدا خلق هم جهنم تزی دا نیکان خلق بس منگم دا خفل و معبودانو سر جهنم تا تو دا پار تیاری پا دی من دیر خوشحال شوقی شوری جور کو اللہ سبحانه وتعالی بیا غایت نازل کو ان الذین سبقت لهم من الحسن اولئک عنها مبعدون نیکان خلق با چرا اوی ده پاره ده جنت خبره شوی ده آقا با ده ده غور نجودهی پا دیس را اللہ پا اوی بانی ردو کو اللہ سبحانه وتعالی و دیسی که ده خبره که پا اوی بانی ردو کو چی دوی ستا ده پاره ده جگری پا طور ده عیسی علیه سلام مثال زکر کهی ده دی ده پاره نیدی اگلی چی پا حق بانی زن پو کهی نه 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 ده حق والی نیدی دوی جگرو ده اگلی دی إن هو إلا عبد أنعمنا عليه نده دا مگر بنده ده چه احسان کرده منگ پا دبانده و جعلناه مثلا لبنی اسرائیل او گرزوله منگ ده نمونه ده پار ده بنی اسرائیلو عیسی علیه السلام یاده ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون او کچر تو غوالو منگا خامخا و بگرزو منگ ستاسو پا بدلکی ملائک بزمکا کی چی دوی بوسیگی ستاسو بزی اللہ منگ پا عرص بندی قادیو زدام کولیشم چی تاسو طور ختم کم او ستاسو پا زیر ملائک راولم دی زمکی تاو بزمان بندگیانی بکی و اینهو لعلم للساعه او یقینن دا عیسی علیہ السلام نخد دا پار دا قیامت رازی بکنن قیامت تنجدی با عیسیٰ علیہ السلام دا اسمانون نرا کزیگی اللہ دا نخیر قیامت فلا تمترن بها نشکمکوی پا دی کی شکمکوی پا دی نخیر کی او شکمکوی پا دی قیامت کی واتبعون او تابداری کوی زما هذا صراط مستقیم دالارنی غدا ولا يصدنكم الشیطان أوادي نريتا سلر شيطان إنه لكم عدو مبين يقين نغتا سلر دشمن ديخ كارا عيسى عليه السلام مخي تذكره وشوا هو زاغي تكملا الله بيني جاغد السداوت كرهو ولما جاء عيسى بالبينات أو هر كلا چراغ عيسى عليه السلام بخكار دليل نسرا قال بيبي قد جئتكم بالحكمة يقينا ما راولي دي تاسطا دبوه خبري ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه او دي دا پارا چه بيان كم تاسطا باز اغ خبري چه تاسو اختلاف كوي باغيكي فاتقوا الله واطيعون
نويري قيد اللان أوتاب داري وكي زما إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه يقينا لا رب دي زما ورب دي استاسون بندقي خاسك يا غلرا هذا صراط مستقيم دلارني غدا ده عيسى عليه السلام دعوته شرط عيسى عليه السلام داني دي ويريتي ده بوتانو بك بندقي كو يا زي إلهي ما نانا فاختلف الأحزاب من بينهم اختلاف كدلو بمسبلكي عيسى عليه السلام جي كان الله أسمان توچتكو لاغن ورس بدي اختلافات بدا شو دلي جوڑي شوي ده چايو شان عقيدة ده چا بلشان وچاوي جي عيسى عليه السلام إله ده وچاوي جي در دريو علي هون يو ده چاوي يو لعزو بالله ده زنان پیدا جو الله ودير اختلافات بكي پیدا شو حكمو چي زياتي کرده فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم متبايدة دبار دا كسانو جي ظلم كره دا عذاب دورزي دردناكنا هل ينظرون إلا الساعة انتظار نكي دويب ايمان رورو كي مگر دا قيامت أن تأتيهم بغتة جراب شدوي تناسابا وهم لا يشعرون ودوي بنبوي الله ودوي شر ايمان نرود كسو دوي فدي انتظار كي ناستي شر قيامت براشي بيابا منك ايمان رود الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو دوستان با فدغو رزباز ددوين دبازو دبارا دشمناني إلا المتقين سواد متقياننا قول سمر دوستيني چه بدنیا كي سمر دوستيني دا طول بديو بل دشمناني دا خبره ساتي زينكم اللي كي چه سمر دوستيني پدي دنیا كي دي كي او دنیاوي مقاصدو او مفادو دبارا دي دا با طول دا یو بل دشمنانی مگر متقیان پریزگار خلق دیو با دیو بل سریوزی مرگرتیا بیلتن اس اللہ انجام دا مؤمنان و انجام دا جہنمیان و کافران و بینی یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون اے بندگان و زمان نبیر بتاسو ننورزو نبتاسو غم جنکی گئی داب مؤمنان تويلش الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين آكسان دي جيماني راولي لبايتون زمن قودوا تابدار ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون داخل سي جنة تاسو ببيان استاسو يا تاسو او بيبيان استاسو تباني ما تندر كريكي انتم وازواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب واكواب قرزو ليكي بابدو يبان دي كاسي دسروزر او قلاسنا دسروزر وفيها ما تشتهي الانفس وتلذ الاعين او پدغ جنت کی با اغا سی چی خوخی نفسونا او خون اخلی پاغی باندسترگی هر اغا نعمت با بکی چی نفسونا خوخی او سترگی پی اخی و انتم فیها خالدون او تاسو پاغی کمیشی و تلک الجنه او دغ جنت التي اورثتموها بما كنتم تعملون چی پا میراس کی درکڑی شو تاسو تا پا وجه دا غاملونو چی تاسو بکول لکم فيها فاکیه کثیرة تاسو در پاغی کی میوی دی دیری منها تاکنون باز دا غین تاسو خورین جنت کی خوب خوری خوب باز داغی ندیسی دی جی دنیا کم یعنی داغی پشان نومی دی نومنو کی تشابوشتی بکوس انگور منگل تخرو انگور جنت کی مگی خوب یا خون و رنگ بدل دی
انجام د مجرمانو تخویف الله یره ورکی چې ګوره حکم چې دیو بل سره په باطل کې ملګری دا غوی دا حال ان المجرمین فی عذاب جهنم خالدون یقینا فرمان په عذاب د جهنم کې همیشی لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون نبشي كمي دي عدا عذاب دا دينا أو دي بباغيك نومي دي وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين أو ظلمنا دي كري من باغي باندي مغرو وي ظالمان ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك او آواز بو کی دوی مالکا فیصلہ دیو کی پا منگ باندی ربستا جہنمیان با دیر زیاد تنگش نو دی جہنم خزانچی پا ملائکو کی چکم دے دا غنم دے مالک چرا چوکی دار دے دی جہنم نو دوی باغت آوازو کی یا مالک حسی چل لے لیقض علینا ربک فل رب تو گا چی پا منگ باندی دا مرگ فیصلہ چی بس ختم شو نو یا قبول الزرک علی بعد جواب ورکی خواه سبوتوی قال انکم ماکثون اقبول یقین انتا سو ببادی کی سار یهی ببادی که وزا وطول هر نشت لقد جئناکم بالحق یقین را ولو منتا سو تحق ولیکن اکثرکم للحق کارهون مگر دیر ساسونا حق لربت گنی ام ابرمو امرا فإنا مبرمون اے دوی مضبوط کرے دے یو کار نیقیرن منگ هم مضبوط ہون کیو مطلب دارے چی اے دی کافرانو دی مشرکانو دا حق دا مقابلی دا پارا سا طریقہ جوڑا کرے سکاری مضبوط کرے اللہ گوری مام دا دوی تبایی دا پارا یو طریقہ جوڑا کرے دا دوی سگو ماندے چی منگ دا دوی دا خبری و دا جرگی ناورو كمي جري اسلام بخلاب كيدوي زكا اللوي أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم أيدوي قمان كي تيقين من ناور بطي خبري ددوي وجرقي ددوي بلا ولنا ورسولنا لديهم يكتبون أو ملائك زمن ددوي سردي تيلي كالكي دار سنور كي نوز بيادة بعرب مشركانو دباتلو عقايد رد كي قل إن كان للرحمن ولد ويا كچرت ويد رحمن دبار بچي فأنا أول العابدين نزب وي أول دبندگي كون كون داغا هو دويتا شل الله دبار بچي أولاد نشت أو كوي بالبرز دا الله دبار بچي لكي سنك جتا سوائي کدا اللہ دا پارا بچے ہوئے نو دا ٹولو ناول بدا آگا بندگی ما کولے زکر چی پیغمبر دا ٹول نزیاد دا اللہ بندگی کون کے دے دا اللہ نیر کون کے سبحان رب السماوات والارض پاکی درا پاکی دا رب دا اسمانون او دزمکی لرا رب العرش عما یصفون چی رب دا عرش دے دا غین چی دوی بیانی اللہ لرا فذرهم يخوضوا ويلعبوا نبريد دويش بكواسك يولوبيوك حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون ترديش ملاو بشي دورزي دويا غيسر چي دوي سر يوعدكي فريدا قيامت بورز بيبه پتو لگي دا قيامت بورز بيبه پتو لگي چي دوي سان جام روزي وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله أو الله غزاتي چی پاسمان کی معبود دے و پزمک کی معبود دے وهو الحکیم العلیم او اغا حکمت والا پوہ دے و تبارک الذی له ملک السماوات والأرض وما بینهما او برکتا چون کے دے اغزاد چی اغل ربا چاید اسمانو نو دزمک دے او دا غصة جيب ميز دوانو كيدي وعنده علم الساعة او دا غالة سرع علم دا قيامت وإليه ترجعون او خاصة غتبور گرزو لكي گئي مشرکانو دا گمانو چرا دا بوتانو دا ملائك چي منگ بندگي كو
او د الله سلام چی شریکان جو کړی دوی به موږ سفارش کړي د قیامت پر ورځ الله به رد کړي ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعه او اختیار ندری هغه کسان چې رابلیږي دوی سوا د الله نه د سفارش الا من شهد بالحق وهم يعلمون مگر هغه څوک چې گواهی ورکوي په حق او دوی پوهیږي هغه سړی به سفارش کولی شي او د هغه چا به کیدی شي چې هغوی د الله توحید مني الحق نه مراد توحید ده او دوی پوهوي په توحید باندې هر سړی به راځي سفارشونه به کوي او د هر چا لپاره به کوي نه سفارش به کی خو د الله په اجازت او بل دا چې هغه څوک به کوي او د هغه چا دپاره به کوي چې د هغوی عقیده د توحیدي ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله او كتبوسو كي تلدوين اي چا پیدا کردی دوی خامقا ويبدو يلا فأنا يؤفكون كم طرفت گرزو لكي گئی چا اللہ پیدا کردی بهم دا غنا وڑی وقیلی یا رب او قسم دے پوینا دے پیغمبر یا او علم دې د الله سره په وینا د دې پیغمبر الله پوه دی د دې پیغمبر په وینا باندې هلته کو عنده علم الساعه الله سره علم دې د قیامت د په باندې عطف دې و عنده علم قيله او د الله سره علم دې د پیغمبر د وینا سویل دې پیغمبر يا رب ان هؤلاء قوم لا يؤمنون چیر بای زما یقینا دا کسان قوم دی چی ایمان نروڑی اللہ وی غم مکوا زبا دی پیغمبر دی وینا بدلا اخلاما فاصفح عنهم وقل سلام نمخوالا و دا دوینا وای سلامت یادا فسوف یعلمون نزر دا چی دوی بپوشی خفل انجام بوی پا دی باندی با اکتفاو کو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.